بسم الله الرحمن الرحيم. سلام او احترام دي ورسې کې تاسو قدر منل دوه کته تاسو محترمه کورنۍ ته او ټول هغه ځکه چې زموږ ورځنی ویډیو غره په نظم ډول باندې ګوري چینل مو سبسکرایب کوئ او موږ سره په درسونو کې برخه اخلي. قدر منل دوه بیا هم هیله من دم چې تاسو دروختیا جامې پر خپل تنونو ولرې. بیا هم خپل درس پیلو چې زموږ مضمون بیا هم ریاضي ده. د درس عنوان مو هم د تابع د ضرب عملیه ده، چې د تابع د ضرب عملیه زموږ نن ورځ درس تشکیلوي. د تابع عملیو کې تقریبا موږ دوه عملیې ولوستلې او هم دې ډول باندې تاسو مثالونه هم کار شول چې تابع د جمع عملیه وه او تابع د تفریق عملیه وه. نن د تابع د ضرب عملیه وایو او ورپسې موږ د تابع د تقسیم عملیه وایو، چې تاسو کولی شئ د تابع د ضرب عملیه خپل کتابونو 115 پاڼه راوبستئ او همدې ډول باندې دغه مثالونه مخکې له ما څخه دغه مبحث مخکې له ما څخه یو ځل وګورئ. تاسو زده کوونکو خپل دغه مثالونو ته لږ توجه وکړئ. وروسته د دې چې تاسو ویډیو ګورئ، په منظم ډول باندې به تاسو هم د تابع عملیه د نورو عملیو په شان ښه ډول باندې زده شي. نو قدر من لیدونکو، ستاسو د کتاب په 115 پاڼه کې مثال راغلی. اف ایکس مساوي کیږي 2x منفي او جی ایکس مساوي کیږي ایکس مربع مثبت ایکس منفي 2. تاسو وایئ ډومین د اف ضرب د جی د ایکس پیدا کړئ. لومړی دا تابع ضرب ووهئ، بیا یې ډومین پیدا کړئ او همدې ډول باندې کله چې تاسو دا دواړه تابعګانې ضرب ووهلې، په هغه کې د متحولینو واریبل په ځای څلور قیمت وزه کړئ. هی په ګډه سره دغه کار کوو زده کوونکو، تر څو ستاسو هم زده شي او دغه سوال هم حل شي. هی زده کوو. اوس زده کوونکو وایم چې لومړی قدم لیدونکو د اف تابع قیمت لیکم، بیا د جی تابع قیمت لیکم، دواړه سره ضربوم او په نتیجه کې آخري نتیجه کې زده کوونکو د اکسونو پر ځای څلور وزه کوم. خی دې ډول باندې وایم چې د اف تابع قیمت 2x منفي یو ده او همدې ډول باندې تاسو زده کوونکو هم کولی شئ د ضرب لپاره هم له نقطې څخه استفاده وکړئ او یا هم دوه قوسونه سره څنګ په څنګ ولیکئ، هغه هم د ضرب معنی لري. زده کوونکو د جی ایکس تابع لپاره لیکم چې ایکس مربع مثبت ایکس او منفي 2. خی بیا هم وایم چې مساوي ده اف ضرب د جی د ایکس تابع مساوي کیږي. زده کوونکو لومړی 2x د دې حد سره هم ضرب وهم، د دې حد سره هم او همدې ترتیب باندې له دې حد سره هم ضرب یې وهم. خی دوه ضرب ده، دوه مثبت 2x ضرب د مثبت x مربع کیږي. 2x په توان د 3، 2x په توان د 3 مثبت ضرب د مثبت، مثبت 2x ضرب x، 2x مربع، 2x ضرب د منفي 2 کیږي منفي 4x، منفی څلور ایکس. علامه زده کوونکو دویم حد ته راغلو. اوس د دویم حد علامه او عدد هم د دې حد سره ضرب وهو، هم د دې حد سره او هم همدې حد سره، بیا هم ضرب وهو. بیا هم وایم چې منفی ضرب د مثبت کیږي منفی یو ضرب ایکس مربع، ایکس مربع منفی ضرب مثبت منفی یو ضرب ایکس، ایکس کیږي او همدې ډول باندې منفی ضرب د منفی مثبت یو ضرب دوه، دوه کیږي. زده کوونکو سوال ته ساده بڼه ورکوم، لکه څه زده کوونکو منظم کوم تر څو تاسو هم زده کړئ. زده کوونکو لومړی 2x مکعب، لومړی زده کوونکو مشابهتونه هم لټوم. نو زده کوونکو د مشابهتونه را لټوم او همدې ډول باندې د شتون په صورت کې یو بل سره جمع او تفریق عملیه سرته رسوم او د نشتون په صورت کې خپل لیکم. خی وایم چې 2x مکعب چې ده، د زده کوونکو وایم زده کوونکو چې 2x مکعب چې ده مشابهت نه لري، خی په خپل لیکو مثبت 2x مربع او منفي x مربع. په دې معنی زده کوونکو چې د مثبت 2x مربع نه چې x مربع لاړ شي، یو x مربع پاتې کیږي، مثبت x مربع. وروسته زده کوونکو یو مشابهت داده، یو مشابهت داده. خی منفی ایکس او منفی څلور ایکس کیږي په نتیجه کې منفی 15x. یا هم نو علامونه یو علامه عدد جمع کوو، منفی 15x او همدې ډول باندې مثبت 2. بیا هم زده کوونکو لیکم چې اف ضرب د جی د ایکس تابع شکل ونیو په څه ډول باندې؟ 2x مکعب مثبت x مربع منفی 15x مثبت 2. تابع تقریبا زده کوونکو دغه شکل ونیو. زه غواړم د دې تابع ډومین پیدا کړم. د دې تابع د ډومین د پیدا کولو لپاره f ضرب د g د x تابع مساوي کیږي. ګورو زده کوونکو چې دغه تابع تقریبا پولینومي شکل لري.
کوم زده کوونکو کوم کسری او یا هم جزری حالت نشته چې مونږه د تکوم خاص قانون ولرو او مونږه ولې چې پولینومی تابع د ټول حقیقي عددونو په ساحه کې حل لري او هیڅ مبهم قیمت سره پولینومی تابع نه مخامخ کیږي. خیر وایم چې دغه تابع چې ده پولینومی ده پولینومی تابع ده او ډومین هم زده کوونکو ټول حقیقي عددونه دي. یا ما د منفی لایتنه نه مثبت لایتنه پورې دا تابع حل لري. ډومینه اوس دا کوم کوم ته ویلی وای په دې تابع کې تاسو د څلور قیمت هم زده کړئ. خی په تابع کې هم زده کوم کو قیمت گذاری هم کوو. په ګډه سره زده کوم کو بیا هم دا کار کوو. اف ضرب د جی د ایکس په ځای نه زده کوم کو د متحول واریبل په ځای څلور قیمت وزده کوو. مساوي دوه ایکس مکعب پر ځای زده کوم کو وایم چې څلور مکعب مثبت ایکس مربع پر ځای څلور مربع منفی پنځه د ایکس پر ځای بیا هم څلور مثبت دوه. اف ضرب د جی د څلورو زده کوونکو مساوي کیږي. زده کوونکو وایم چې څلور ضرب د څلور شپاړس کیږي. شپاړس ضرب د څلور کیږي څلور شپېته. څلور شپېته چې کله ضرب د دوه شي کیږي یو سل څلورویشت. جمع څلور مربع شپاړس منفی پنځه څلور شل مثبت دوه مساوي. خیر زده کوونکو وایم چې یو سل څلورویشت جمع شپاړس کیږي په نتیجه کې یو سل څلوېښت کیږي او یو سل څلوېښت جمع دوه یو سل دوه څلوېښت یو سل دوه څلوېښت تونه چې تقریبا منفي شل شي زده کوونکو په نتیجه کیږي یو سل دوه ویشت. قدرمن لیدونکو دا زموږ د تابع د عملې د ضرب د عملې لومړنی مثال نو هیله مند یم تاسې هم په قیمت ګذاري باندې او هم د دې تابع په ضرب او ډومین تعینولو باندې پوه شوي اوسېږئ. نو راځئ په ګډه سره بل مثال کاروو د ستاسو ملتیا په هیله. قدرمن لیدونکو د تابع د ضرب عملیه ده بل مثال ما دلته تاسو ته په تخته لیکلی ده. زده کوونکو دا مثال هم په ګډه سره حلوو تر څو ستاسو تابع د ضرب عملیه په ښه ډول باندې زده شي. زده کوونکو د ضرب لپاره وایه لیکم چې اف ضرب د جی د ایکس تابع مساوي کیږي. د اف تابع قیمت لیکمه چې 2x مثبت یو ده. د جی تابع قیمت زده کوونکو لیکمه جی تابع قیمت ایکس مربع منفي څلور ده. دا تابعګانې سره ضربومه. مساوي اف ضرب د جی مساوي اف ضرب د جی د ایکس تابع مساوي کیږي. 2x ضرب د ایکس مثبت 2x ضرب د مثبت ایکس مربع کیږي نتیجه کې 2x مکعب. 2x مکعب مثبت ضرب د منفي منفي 2x ضرب څلور اته ایکس کیږي. مثبت ضرب مثبت زده کوونکو مثبت کیږي یو ضرب ایکس مربع کیږي. یو ضرب منفي مثبت ضرب منفي منفي یو ضرب څلور څلور. زده کوونکو تابع بیا هم ادامه لري. اف ضرب د جی د ایکس مساوي کیږي 2x مکعب په خپل باندې مثبت ایکس مربع هم په خپل باندې منفي اته ایکس منفي څلور. قدرمن لیدونکو ګورئ چې تابع تقریبا دا ډول باندې یو شکل ترلاسه کړ. وروسته له دې نه چې موږ دوه تابعګانې ضرب ووهلې خیر ډومین یې په ګډه سره راپیدا کوو. ډومین دی کومې تابع؟ اف ضرب د جی د ایکس تابع مساوي ده. ډومین زده کوونکو تاسو که څه هم زده کوونکو دغه تابع وینئ چې پولینومي شکل لري نه کسري نه جزري نه بل کوم حالت لري چې موږ کوم خاص قانون ورته ووایو او پولینومي تابع د ټولو حقیقي عددونو سره حل لري او هیڅ مبهم قیمت سره نه مخامخ کیږي. خیر وایم چې دغه تابع چې ده پولینومي تابع ده او همدې ډول باندې ډومین ټول حقیقي عددونه یا هم منفي لایتنه نه تر مثبت لایتنه پورې ټول قیمتونو سره دغه زده کوونکو حل لري او ډومین ټول حقیقي عددونه دي. قدرمن لیدونکو دا تابع د ضرب عملیه هیله مند یم تاسو په دې باندې پوه شوي اوسېږئ او همدې ډول باندې زده کوونکو دغه مثالونه که غواړئ تاسو دغه عملیه په ښه ډول باندې زده کړئ دغه مثالونه وروسته له ما څخه په خپل کتابچو کې په ښه ډول باندې ولیکئ او همدا رقم ته زده کوونکو یو ځل مخکې له ما څخه تاسو دغه کار کړئ او وروسته دین چې تاسو ویډیو ګورئ دغه مثالونه بیا هم تاسو دویم ځل لپاره پریکټیکل ډول باندې کار کړئ تر څو ستاسو دغه عملیه لا ښه زده شي. قدرمن لیدونکو که چېرته تاسو په نن درس کې بیا هم کوم مشکل لرئ تاسو کولی شئ خپل مشکلات کمنټونو کې ولیکئ. تر بیا چې زه ستاسو چوپړ کې حاضرېږم او تاسو ته د ریاضي بل درس تشریح او توضیح ګرځوم تاسو په لوبه کوم مهربانه لا باندې سپارم. ښه وخت ولرئ. الله پامان.